لکسنگا چی تاسو سا معلومه دا چی هر کانی کنگا پا در کی لور در کی دو پاکینو دا اتحاد و دا اتفاق و دا جوان زفار پروگرامو دا بکیدل لکا دا خبر دا چانا پتر دا چون دا چود مرخیل میڈیا گولی انور تاسو طول تا معلومه دا او طول پا دی خواب پریشان ہوئی شیر مطلب سنا سر نارازگی وا نا الحمدللہ چی تاسو گوری دا زمین مشران دی جان محمد صاحب دا توائر خان د دې دوه د قوم د پرمختګ لپاره په لور کې دا کړو لوګولې د چا نه پټ نه دی نو سره سره لګي اختلافات او تاسو ته پته لګي د خپکان او پاغي باندې لر او بر عثمان خیر غفاو نن د خوشاله زیری در کومه چې نن دا مشرم ګوري چې هغه د یو ځای ولا دی نو جان محمد صاحب مختصر تاسو سره هغه ورو ته پیغام ورکړي او بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم از سینیئر نائب صدر ضلع دیر لوئر عثمان خیل تاسو ته مخاطب یم زمونږ د طاهر خان سره سنس سغل پهمیانی وی هغه نن وتلې د مشرانو پر حمایه کې او هغه مونږ ته هدایت راکړل مشرانو دا وی په جبه باندې زمونږ غل پهمیانی ختم شي زما د نن ټولې دنیا څومره عثمان خیل ورونه چې دی ناغوی ته زما دا خواست دی دا درخواست دی چې هم د قشانې تاسو دی یو بل سره کېنه او کس غل پهمیانی غل لري کوي او ټول قوم متحد او متفق شي په ټوله دنیا کې او دا زمونږ سره عالمان شته مفتیان شته سالاران را سره شته هر څوک زمونږ سره شته او مونږ ټول چې کوم نه چاغه په اتفاق باندې را شو په ټوله دنیا کې زمونږ د عثمان خیل نوم چې کوم نه چا جان محمد صاحب هغه دا هو کوم ځای دی چې جناب ډاکټر طاهر خان صاحب د خدمت هم د چا د کمیونټي او اوس مختصر طور سره غوونو ته چاغه په دې سترګه په انتظار دي چې نن په بل اوردر کې د عثمان خیل هغه میټنګ کې داږي بس شي ویدار الله او هغه پیغام ورکړه بسم الله الرحمن الرحیم زما ډیرو محترمو عزت مندو مشران ټول څو د خبرې سو غوري په نو غوړو السلام علیکم وعلیکم السلام زموږ د دوه کال راسي صدا غلط نه وای په ځواني ته پرکاش هوا اره کې هغه سره زموږ تنظیم ته سدسي ان شاء الله تقدیم کوم له شی نقصان ملي شوی خو زموږ هغه ونه مخکې چې په لاره کې خلکو تعداد باندې یو بدا باندې کول تاسو په دوه لکې او دغه باندې هم خبر شو راځي اوس دا تنظیم یو شو او د موږ تنظیم مقصد سره ټول ورونو په تونو د کار په کاسو سم دا وایو دا یو فلاحي تنظیم دی فلاحي مطلب سوچ چې چاته پیدا ورکو او چاته نقصان ورلو کغه کافی ول نه زما په ډاډه خبره ډېر نه منه ډېر شو دي استمه جان محمد صاحب پر سر خبرې وکړي یو ارز په مدوانه په شریکه د دې کم 2020 کم جلسه د پیغام په توګه په شریکه ټول په شریکه دا دلا د لوی راو د ټول پاکستان ټول په خیر ټول د زماده خواته جنوری 2020 کې زمونږ کما یوم تاسیس ته دیلا مکمل تاسو خپل خپل غونډې وکړي د وسنا او دغه تاریخ له ټول راځي په غونډه راځي او دا چې سبا کا بیا وای ان شاء الله تعالی زماستا سره دا امید ده چې تاسو به ډیر اکثریت کې لري سټراوس ګراوند چې نو دا به ډکوي او دا به بالکل په دې کې هیڅوک داسې نه چا غیر حاضر پاتې شي بس یو کم چې دوره باندې کم چې منګل یې شنبه ورځ دا پر اسٹ ہاؤس گراؤنڈ کے تیر سے برامہ کی جو من خیر جائنٹ تک دوڑا کم سپورٹ کی لگا میں جائنٹ جیل سے ٹول اس من خیر تا خصوصا او عام مختار تا عموماً ٹول اتلے جی بدی جیسے کہ شکل تو کہ تک جدا سا سا تعصب کو بنیاد دارا سدے قوم خلاف نہ لا بلکہ داد بلا ہو خود تو فردا دین سنت تفارا والسلام نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد قوم اکبر خیر زندہ باد